د ننګرهار ولایت مرستیال په مشرۍ د دولتي او خصوصي بانکونو مسؤلینو د کرونا وایروس له امله د چارو خطر سره کېدو په موخه د همغږۍ ناسته وکړه. د ننګرهار ولایت مرستیال تمیم عرف مومند په مشرۍ د دولتي او خصوصي بانکونو مسؤلینو د کرونا وایروس له امله د چارو خطر سره کېدو وقایع ته د پاملرنې او د مالي زیانونو مخنیوي په موخه د همغږۍ ناسته وشوه. په دغه ناسته کې د ولایت مستوفي د افغانستان بانک امر او په دې ولایت کې د یو شمیر نورو دولتي او خصوصي بانکونو مسؤلینو شتون درلود. د ولایت مرستیال تمیم عرف مومند وایي چې د یادې ناستې پر مهال د کرونا ویروس له امله په بانکي او مالي سیستم کې د زیانونو مخنیوي په موخه خبرې اترې وکړې. نوموړي وایي چې د بانکونو مسؤلینو ته لارښوونه وشوه تر څو د خپلو کارکوونکو او مشتریانو وقایع ته په پام سره چارې پر مخ یوسي. په ننګرهار ولایت مقام کې د خصوصي او دولتي بانکونو ترمنځ د همغږۍ ناسته وشوه چې په دې کې د ننګرهار ولایت مستوفیاتو د افغانستان بانک په شمول ټولو خصوصي او دولتي بانکونو ګډون درلودلو. د دې په خاطر باندې چې د کورونا مخنیوي کمیسون وخت په وخت پریکړې کړې دي او د کورونا مسایل ورځ تر ورځ پاتې کېږي، نو مستقیما زمونږ مالی سیستم او یا بانکونه هم په مستقیم او غیر مستقیم ډول باندې هم متضرر کیږي او هم لازمه ده چې وقایوي تدابیر ولرو. نو د همدې په موخه باندې دغه جلسه را بلل شوې وه تر څو وکولی شو هم د کرونا د وقایې لپاره لازم تدابیر ونیسو او هم هغه مسایل یا هغه ستونزې چې د اړوند بانکونو سره د دولتي اداراتو یا د بانکونو د دولتي اداراتو سره وي د هغې د حل لپاره او یا د رسیدګۍ لپاره لازم تدابیر ونیسي. د یادې ناستې پر مهال په بانکي چارو کې د ځنډ او خنډ نه رامنځته کېدو، د زیانونو مخنیوي او د مالي سیستم پر خوندیتوب پریکړې او بحثونه وشول.